sample size زموږ او ستاسې بل هیڅ نه دی دې ته ویل کېږي margin error یا standard error چې موږ او تاسې ورته وایو دا زموږ او ستاسې standard error دی هغه معیاري error دی چې موږ او تاسې ته په سوال کې راته واضح کوي چې هغه موږ او تاسې ته ویلي دي 0.5 درجه ورته څه کړې ده ټاکلې ده اوس نو د دې دپاره چې یو شی ډېر اساس دی چې موږ او تاسې توجه ورته وکړو موږ ته چونکې په سوال کې له مخه ویلي ده دلته به یو ځل فارموله بیا ولیکو پلس ماینس د ټي 0.05 ضرب سیګما تقسیم پر n sample size موږ ته وایي چې اکیورسي په دې دلیل کې چې موږ ته راکړی د 0.5 د کال په حساب باندې یعنی زموږ دغه ټوله ویالیو د مارجن ایرر یې څو کړې ده 0.5 په نظر کې نیولې ده که چیرې تاسې نارمل منحني په دې ځای کې په نظر کې وساتئ نارمل منحني موږ که چیرې سټانډرډ ټیبل ته ولاړ شو د زی ټیبل ته نو موږ ته به دا وښیي چې دا اوسطه توګه اولینه سایمټري چې لري په دا مابینځ کې کټ دا به 0 وي یعنی په دې منطقه کې زموږ میو پاپولیشن مین د نفوس اوسط 0 په نظر کې نیول شوی دی او په 2 سټانډرډ ډیویشن کې چې دغه منطقه تقریبا یادیږي دا به زموږ او ستاسې 1.9 درجه که په ټیبل کې وکتل سي چې دا 2.5 سلنه او دا هم 2.5 سلنه کیږي دا به 1.9 راسي څه معنا موږ لوړ ویلي و چې LOS یا د کانفیډنس لیول 15 سلنه دی یعنی زموږ او ستاسې پروبابیلیټي ویلیو یا الفا ویلیو به څو وي 15 سلنه وي یعنی هغه د ریسک اندازه چې اجازه ورکول سوې ده هغه به 15 که در دې اضافه سو زموږ هایپوتیسس په دې ځای کې نتیجه نه ورکوي یعنی زموږ ټیسټ اوړي بیا یعنی 15% باید زما ریزلټ چې راوځي صحیح وي د ریزلټ راوتل به په کومه علاقه کې وي انسایډ په دغه علاقه کې به قرار ولري نو که چیرې موږ په ټیبل کې راولاړ شو د ټي ټیبل کې دا ویالیو وګورو دا به 1.9 درجه په 15 LOS کې راته وباسي وخت چې دا ویالیو راویستله نو موږ په واضح توګه لیکلی سو چې x بار جمع ماینس 0.5 چونکې 0.5 خو زما د مارجن ایرر درجه و نو دا په بل شکل موږ هم لیکلی سو مثلا زموږ ټي ویالیو په 0.05 کې پی ویالیو کې څو ده په 15 کې 1.9 ده نو 1.9 کولی شو موږ یادداشت کړو دلته او سیګما تقسیم پر کیپټل ان په دې ترتیب سره لیکلی شو اوس نو د دې لپاره چې دا نور هم واضح کو مثلا 0.5 طرف ته انتقالو دا که چیرې نور هم سمپلیفای سي او ساده سي یوازې سامپل سایز که چیرې موږ غواړو پیدا کو نو دا به که چیرې د مساوات دې طرف ته راولو موږ کولی شو دا په دې ترتیب سره ولیکو چې 0.5 دا بیا یو مخرج دی خواته دا به مخرج تر انتقال سي او 1.9 به موږ او تاسې په سیګما کې ضربوو اوس موږ او تاسې ته یو سوال دا پیدا کیږي چې سیګما سره کم پیدا شي ځکه دغه شی نامعلوم دی په نور به دا وکولی شو موږ ته سامپل سایز بیا پیدا شي سیګما څو علتونه لري چې په کم تخنیکونو سره تاسې پیدا کولی شي دا یو سخت کار دی په سامپل سایز په تشخیص کې یو دا دی چې تاسې ګیس کوي د خپل تخمین پر اساس باندې څونه نمونه د څونه پاپولیشن دی پر هغه ترتیب سره ځکه دا خو هغه سټانډرډ ایرر دی هغه معیاري انحراف دی چې راپیدا کیږي ځکه تر اوسه خو پاپولیشن مین معلوم نه دی یا مثلا تاسو کولی شئ د سټاټیشن یو ایکسپورټ ته ورسئ هغه ته ووایاست د هغه څخه مثلا کولی شئ یا تاسو مثلا یو پایلوټ سټډي په اډوانس لیولو کې دا تاسو ته ویل کیږي چې د دې لپاره پایلوټ سټډي څنګه په کار اچول کیږي یا تاسو یو بل کار کولی شئ کمپیریټیو سټډیز لټریچر کې هلته یې څه رقم رایستلی د هغو څخه کولی شئ سایټیشن ورکړئ سورس کار کوي استفاده ځینې وکړئ تاسو داسې فرض کړئ چې د بیلګې په توګه موږ سټانډرډ ډیویشن ازیوم کړ فرض مو کړ چې 1 دی په کال دا 1 درجه لري نو بیا به موږ او تاسې راولاړ شو therefore زموږ او تاسې n یا سامپل سایز به مساوي سي 1.9 ضرب 1 تقسیم پر 0.5 دا به مساوي سي تقریبا په وخت چې دا درجه ورکوي مثلا 15.10 یا راوند اپ مثلا عمومي غټ نسمزم 14 سامپل سایز باید زموږ لپاره چیستي وټاکل سي فرض که مثلا که چیرې
یو څوک وایي چې زما LOS level of significance دی 99% راشي. ټي ویلیو په 0.01 کې چې هغه الفا ویلیو 1% ده، دا ویلیو به 2.15 وي په ټیبل کې. نو بیا به زموږ او ستاسې سامپل سایز مساوي کیږي 2.15 ضرب 1 تقسیم پر 0.15. دا به مساوي کیږي په 14.54 یا عمومي لوړه درجه یې نیسو چې هغه 22 سامپل سایز دی. څه معنا؟ تیر که چیرې تاسې وکتل 95% کانفیډنس باید زه ووسم نو سامپل سایز ورسره ټیټیږي. وخت چې ستا کانفیډنس لیول ډیریږي ساحه به پراخه په نظر کې ساتي نو په هماغه اندازه به ته بیا سامپل سایز څه ورسره کوې زیاتوي. نو د سامپل سایز لپاره موږ انډیپندنت ګروپ لپاره هم راایستای شو، 2 ګروپس لپاره هم راایستای شو، د سامپل سایز د سامپل مین لپاره پر اساس هم راایستل کیږي، سامپل سایز د پاپولیشن مین پر اساس هم راایستل کیږي. نو ډول تخنیکونه ورته شته چې موږ او تاسې یې کاروای شو. په کمی ډاټا کې خو د فارمولو په طریقه باندې مخته باید لاړ شي، ولې په کیفي ډاټا کې موږ د هغه لپاره فارمولې نه لرو. اولین شرط دا دی چې په هغه کې باید مثلا پروپوزبل یا ججمنټل یا ایکسپرټ ټایپس اف سامپلینګ ډیزاین اجرا کیږي، جوړیږي، بیا پر هغه اساس باندې